د دې خاورې نه هغه د خپل هنر په باقاعده توګه باندې آغاز کوي. یو داسې هنرمند چې زه ډېر ماشومومه دویش کال وړاندې زما سماعت ته یوه ډېره خوږه یوه نرمه او داسې د هندي انداز موسیقي راورسېده چې زما په زړه کې اوسه. زما خیسته جانانا تا یادوم جانانا ما یادو جانانا او بیا دوی شکالا زما غوگونا زما سماتونا پا اغا انگازا پسی پا اغا زمزما پسی کانو شو کانو. خود نننا یو چور از اولان ده د موسیقی د دنیا یو غختلی یو پیجندلی او یو کتلی نوم داکتر کرن خان ما تووی چه تراشا او التا یو داسې شخصیت راغلی دی چې د هغه سره د موسیقۍ خوښوونکي په یو نه یو ډول باندې آشنا دي. دغه ستر شخصیت یو ځل بیا د سندرې په دنیا کې او د دغه نیو میډیا په دنیا کې به د ده ری لانچنګ کیږي. د ده به یو ځل بیا معرفت کیږي او دا سړی د ځان سره معیاري او درنه موسیقي مخ په وړاندې وړي. نو تاسو ته مې دا التجا وي دې سړي له مینه ورکول دا پښتو له مینه ورکول دي. دا د دې وطن زخمی زخمی حافظې له مینه ورکول دي. دا د دې وطن دردېدلې جړېدلې ماخامو له مینه ورکول دي. د استاز ناشناس د مکتب هغه لاروی چې د هغه یو ځانګړی اسلوک دی د هغه یو خپل رنګ دی او دغه رنګ به ډېر زر نه یوازې اوس بلکې په مستقل ډول باندې په دوامداره توګه باندې وخت تر وخته ستاسو سماعتونو ته مونږ در رسو. ستاسو مینه ستاسو درنواله او بیا زمنګا د بونیر د توتالې د خاورا دا په دې حواله هم خوشبخت ده چې د دې سندرغاړي ری لانچنګ یا ری برت دغه خاورې نه کیږي. په ډېر احترام کې په ډېر درنواله کې په ډېر قدر کې زب برنه ورکوما او تاسو به لاسونه دومره پقا کوي چې دا आवाज تر دیره او تر داغه د کور ورسی زکا چې داغه په بیرته راتک کې داغه د کور ودانی او زمنګ درواندار یو پورا کردار دی. هغه ورته وی چې اسړیا دا موسیقي خو ژوند دی دا خو امن دی دا خو مینه ده ته ولی بیا موسیقي ته نه ځې. ستاسو له لاسونو پلقا کې بلنه ورکوما خالد خان. ډیره مینه ورله ورکې ډیر لوی احترام ته ورته ډیر لوی مینه ورله ورکې دا ډیر د ګلدارو ډیر محترم خالد خان مینه ډیره ورکې جی. دا ډیره کمه مینه ده دا هیڅ مینه هم نه ده. دې سړی ډیر لوی کار کړی دی ډیر لوی استاد دی. ملګرو د افسر خان د خبرو سره زه اتفاق هم کوم ستاسو د مینې سره هم اتفاق کوم. خالد چې تر څو کېني ستاسو لاسونه پړقا دي جاری وي پلیز. خالد خان چې په خپل سیټ باندې کېني ستاسو د لاسونه پړقا دي جاری وي. زه به دا ووایم چې خالد خان په هغه وخت کې هنر کړی دی چې زه افسر افغان د هنر په دنیا کې نه وم او دا ورته اوس مونږ خواست کړی دی. مونږ ورته ریکوست کړی دی چې خالد خان ستا आवाज په پښتنو کې یو ځانګړی आवाज دی یو جدا आवाज دی خپل یو میلوډی لري. څنګه چې افسر افغان صاحب ویلې چې د ناشناس د مکتب غږ دی. مونږ د وایس کلچر خلک یو د आवाज په مکتبونو باندې به در سره لنډه خبره وکړم. د आवाज په مکتبونو کې په دې دور کې زموږ سره سلور پیلری دی. هر آبادی د سلورو پیلرو نه بغیر نه ودرېږي. اوس په ژوندۍ حالت کې زموږ سره د आवाज په پیلرو کې یو استاد خیال محمد دی یو استاد احمد ګل دی شاولی استاد دی او ناشناس استاد دی. دا حیات دی ژوند دی. دغه شانتي زما आवाज به د یو استاد مکتبی د ډیرو نورو هنرمندانو आवाजونه به د بل استاد مکتبی د خالد خان आवाज چې دی د دې مکتب تاسو ته افسر افغان صاحب ویلې مونږ خوشاله یو هر کله ورته وایو. دا د مقرب خان دغه د ملګرو د انورزیب خان د شیراز خان د میجر صاحب بیا ستاسو د ټولو دوستانو د ډاکټر صاحب میر محمد خان صاحب د ټولو مینه ده. بیا د دې کلی خوشبختی ده چې خالد خان یو ځل بیا هغه چې ورته وایي کنه کم بیک بیا ری لانچ کیږي بیا د دې خاورې نه هغه د خپل هنر په باقاعده توګه باندې آغاز کوي او کله چې دا نوې سندرې له خیره سره راشي د دې چې ویډیو وي مونږ به کوشش کوو چې د دې کلی پکې خامخا خوریز دوه څلور ملګري زموږ سره کینی. نو خالد خان ته هرکلی وایو ویلکم ورته وایو. خالد خان تاسو ریډی بخیر.
سالار چاہتا ہوں پلک سجانا